د امریکا غږ آشنا تلویزیون د نن شپې د خبرونو سرټکی د ملګرو ملتونو لخوا په افغانستان کې د بشري وضعیت ارزونه د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو ځانګړي رپورت ورکوونکی ریچارډ بنت چې افغانستان ته د راپورټ د چمتو کولو د پاره تللی و د خپل سفر په پای کې ویل چې طالبان په دې نه دي توانېدلي چې د سرغړونو مخه ونیسي او حتی دا چې په یو شمېر سرغړونو کې دوی په خپل هم لاس لري. د متحده ایالاتو د بارنوی چار وزیر نن د چین په وړاندې د متحده ایالاتو د تګلارې په اړه یو وینا کوي. دا وینا څو ورځې وروسته له هغه کېږي چې ولسمشر بایدن د اړتیا په صورت کې د تایوان د دفاع خبره کړې وه. او په پیښور کې د افغانانو لخوا د څرمنو سوداګري. افغان سوداګر وایي هم انفلاسیون او هم د طالبانو د حکومت له لوري د هغوی د اتحادیې په رسمیت نه پیژندل د دوی سوداګري سخته زیانمنه کړې ده. هیله ده د خبرونې تر پایه موږ سره مل اوسئ. قدر منو لیدونکو سلام، نن پنجشنبه ده، د غبرګولي 15 نیټه او د 2022 کال د می شپږشتمه. زه ښایسته سعادت لم یم. افغانستان د پاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بنت په افغانستان کې بشري حالات ارزولي دي او وایي افغانستان د خورا زیاتو بشري ګواښونو سره مخ دی. نور جزئیات تاسو ته زما همکار وحید فیضي راسپړي. او په افغانستان کې بشري ناورین او امنیتي ستونزو تر څنګ د افغانستان په اړه په تاجکستان کې د سیمه ییزې ناستې غبرګون د خپلې قدرمنې او ګرانې میلمنې د پخوانۍ ملي مصالحې د عالي شورا مرستیالې میرمن حبیبه سرابینه اورو. د ټولو نه په مننې هیله لرم چې موږ سره تر پایه مل اوسئ. د خبرونه لومړی مطلب، د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو ځانګړي رپورټ ورکوونکي ریچارډ بنت په افغانستان کې د بشري او اقتصادي ناورین او په ټولنه کې د میرمنو د حضور د لمنځه وړلو او د تلویزیونونو د ښځینه ویاندویانو د مخ پټولو په اړه جدي اندېښنه ښودلې ده. ښاغلي بنت چې افغانستان ته د رپورټ د چمتو کول دپاره تللی و د خپل سفر په پای کې ویلي چې طالبان په دې نه دي توانېدلي چې د سرغړونو مخه ونیسي او دا چې په یو شمېر سرغړونو کې دوی په خپله هم لاس لري. د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بنت افغانستان ته د خپل سفر په پای کې د بشري حقوقو په ټولنه کې د میرمنو د حضور لمنځه وړلو او سرغړونو په اړه جدي اندېښنه ښودلې ده. افغانستان د بشري حقوقو له جدي ننګونو سره مخ دی او په وګړو یې ژور اغیز کړی دی. زه په چارواکو غږ کوم د بشري حقوقو په برخه کې هغو ننګونو ته رسیدګي وکړي چې خلک ورسره مخ دي او د خبرو او عمل ترمنځ واټن دی لمنځه یوسي. خغل بنت وای د نجونو د خونځي او تړل په سیاست کې مرمن ته کوم ونده ورکول د ازادي محدودول د بیان پر ازادي محدودیت ل محرم پرته مرمن ته د تاګ راتک اجازه نه ورکول اجباري حجاب او د جندر ترمنځ توپیر هغه څه دي چې په ټولنه کې د مرمن حضور لمنځه وړي. ډایریکټیوز ان محرم د محرم په اړه لارښود اجباري حجاب او په مطلقه توګه په کور کې نولو توصیه کول جنسیتي تفکیک ته چې هدف یې په ټولنه کې د ښځو د حضور لمنځه وړل دي. هغه لبنت په افغانستان کې د امنیتي وضعیت وروستۍ چاودنو او په پنشیر او یو شمېر نور ولایتونو کې د طالبانو او د مقاومت جبهې د جنگلیو ترمنځ په نښتو او د ملکی وګړو د وژلو او زورولو اداګانو په اړه اندېښنه وښوده. په مشخصه توګه هغه بریدونه چې هزاره شیعه او د صوفیانو ټولنې پکې په نښه کیږي په سیستماتیک ډول د زیاتېدو په حال کې دي او دیو پلان شوې پالیسۍ لمخې تر سره کیږي. په دې توګه دغه بریدونه د بشریت ضد جرایم ګڼل کېدای شي. ښاغلی بنت په داسې وخت کې د امنیتي وضعیت په اړه اندېښنه څرګندوي چې پرون په کابل او مزار شریف کې په چاودنو کې په لسګونو کسان وژل شوي او ټپیان دي. درې انفجاره په بلخ ولایت کې تر سره شول. لومړی چاودنه په 15 امنیتي حوزه کې و او دوه پر لپسې چاودنې په لسم امنیتي حوزه کې رامنځته شوې چې په وخت را په دریو چاودنو کې زموږ 15 تنه هیوادوال ټپیان دي او نه نه پر نور هم په شهادت رسیدلي دي. په ورته وخت کې یو شمېر کارپوهان وایي دا ډیره مهمه ده چې ښاغلی ریچارډ بنت افغانستان ته د خپل سفر پایلې جدي وګڼي. اول نتایج جزیره باید جدي بگیرن کې به صورت عموم حقوق زنان زیر فشار زیاد آمده و طالبان در پی ازی باشند که این مسائل حل و فصل کنند به زودی. بلخوا د افغانستان په چارو کې د امریکا ځنګړي استاد توماس ویست د ملي روغې جوړې د عالی شورا پخوانی مشر عبدالله عبدالله سره لیدلی دي.
خغلی وس په ټوټر لیکلی چې خغلی عبدالله سره د سیاسي پروسې په ضرورت د بشري حقوقو په سرغړاونو په ټولنه کې د میرمنو په اساسي ونډې بشري وضعیت او د تروریزم د ګواښونو په اړه خبرې کړې دي. افغانستان لپاره د متحده ایالاتو ځانګړي استازي وایي په نوې ډیلی کې له هندي چارواکو سره هم د افغانستان په اړه مفصلې خبرې اترې کړې دي. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن. تاجکستان د می پښ پګشتما او وشتما د افغانستان د وضعیت په اړه د یوې سیمه ییزې امنیتي غونډې کوربه دی. روسیا، چین، هند، ایران او یو شمېر نور هیوادونه به په دغه غونډه کې ګډون وکړي. د افغانستان حالات، د سیمې امنیت، د ګاونډو هیوادونو امنیت په د خبرو او بحثونو د اجنډا مهم ټکي وي. دا او نورې مسلې د خبرونې قدرمنې میلمنې د پخوانی ملي مصالحې د عالي شورا مرستیالې میرمن حبیبه سرابي سره راسپړو چې مهرباني کړې او راسره میلمنه شوې ده. میرمن سرابي، ستړي مشه، په خیر راغلی او ډیره مننه. تاجکستان د افغانستان یو د هغو ګاونډیو هیوادونو څخه دی چې په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ د پیل راهیسې ژورې امنیتي اندېښنې لري. واضحه خبره ده هر هیواد خپل منافع او خپلې ګټې هم لري، خو ستاسو په نظر به دا غونډه طالبانو ته چې دعوت شوي هم نه و دغه غونډې ته څه ډول پیام ولري او ستاسو تمې د دغه غونډې څخه څه دي؟ مننه شایسته جان. باید بگویم و حتی در زمانی که مذاکره جریان داشت ما این موضوع را مطرح کرده بودیم که اگر امنیت در افغانستان خراب شود، امنیت تنها در افغانستان، بدامنی تنها در افغانستان باقی نمیمونه. عواقب از این به کشورهای همسایه و اگر پاکستان در رابطه با امنیت افغانستان خودشان تلاش نکنه یا بخواید آتش را در داخل افغانستان شعله‌ور بسازه، این آتش بالاخره دامن خود پاکستان هم خواهد گرفت. برای فعلا هم اگر مراکز تروریستی در افغانستان فعال باقی بمانه و اگر ناامنی در افغانستان دامن زده شود، ایره باید بدانیم که تمام همسایه ها از شر این بدامنی نجات پیدا نخواهند کرد. به این خاطر بسیار زیاد مهم است که کشورهای همسایه در رابطه با مسائل امنیتی در داخل افغانستان حساس باشند و اقدامات کنند که هم خودشان و هم مردم افغانستان از این وضعیت نجات پیدا کنند. پس و همچنان خود طالبا هم باید متوجه باشند، اگر توقعی دارند از همسایه ها که در رابطه با وضعیت افغانستان بحث میکنند، خودشان هم باید این فضا را آماده کنه که دیگرا بیاید با اینا بحث کنند. یعنی زمانی که یک زن یا از اقوام دیگه میخواید با طالبا در رابطه باشه، در تعامل باشه، به این وضع بحث کنن. نباید کلاشینکوف، نباید که تفنگ بکشه بالای از اونها فایر کنه. د ملګرو ملتونو ځانګړي رپورت ورکونکي ریچارډ بنټ چې د بشري حقوقو د ارزونې د پاره افغانستان ته تللی و، ویلي چې افغانستان د خورا زیاتو بشري ګواښونو ناورینونو سره مخ دی. طالبان مسؤلیت لري چې د ټول ولس د خوندیتوب او مسؤلیت لپاره د حل لارې چارې پیدا کړي. دوی خو په طالبانو غږ کړی، خو ستاسو په نظر نړیواله ټولنه په عمل کې میرمن سرابي څه کولی شي چې اصلي اثر او اغیز به ولري تر دې چې تش په خوله غندنې واوروي؟ متاسفانه شایسته جان، جامعه جهانی در مقابل افغانستان بسیار یک رفتار نوجوان مردانه کردن. کار را که باید در افغانستان شروع کرده بودن و او را تمام میکردن، کار را که به نام دموکراسی، به نام حقوق بشر، حقوق زن و سایر مسائلی که در با این شعار در داخل افغانستان آمدن، بدون از اینکه این کار تکمیل کنن، بدون شک که کارهای بزرگ وقت زیاد را در بر میگیره، مخصوصا بر آمدن ناگهانی و بدون پلانشان از افغانستان و ای که قرارداد صلح بدون حضور داشت حکومت افغانستان، حکومت افغانستان را در حاشیه کشاندن و این قرارداد امضا کردن، در حقیقت یک دست بالا به طالبا دادن. این کارهایی را کردن، حالا در حقیقت خودشان مسئول هستند در پلوی رهبرای افغانستان. جامعه جهانی در مقابل مردم افغانستان مسئول است و این مسئولیت خود را باید بپذیرند و در مقابل سرنوشت نصف از نفوس افغانستان، مخصوصا زنا و اقلیت‌های قومی در افغانستان که هر روز تجارب بد را در داخل افغانستان تجربه می‌کنند، این باید مسئولانه برخورد کنه. همدې مسئله ته براشو، په افغانستان کې په اقلیتي ډلو د زور زیاتۍ او ظلم په تړاو څه غبرګون لري؟ دوی هم د طالبانو په لاس او هم د داعش لخوا تر ظلم او بریدونو لاندې دي. بله،
بله متاسفانه این وضعیت واقعا بسیار ناهنجار است. مردم در داخل مکتب، در داخل مراکز آموزشی، حتی در بس یا در سرویسی که از یک منطقه به منطقه دیگه باید سفر کنن یا ای که از شهر به خانه خود برن، در مزار شریف شما میبینین و حادثات از این را دیدین که به طور مثال در داخل سرویس بس شهری انفجار صورت میگیره. بله. متاسفانه امن نیست و شدیداً در یک حالت روانی بد قرار دارن. بله. که در داخل افغانستان زندگی میکنن. نړیوال ټولنه و امریکا اوس د طالبانو کړنې غندي چې د سولې د موافقتنامې ژمنې طالبان ماتوي. تاسو د سولې په خبرو کې او طالبان سره د توافق په غونډو کې شامل وي، آیا په ځان مسؤلیت هم منئ؟ د افغانستان اوسنی وضعیت څومره د مصالحې د پخوانۍ د مصالحې د عالي شورا د ناکامۍ له وجې تاسو ګڼئ؟ متاسفانه تصمیم گیری در یک محل نبود. در افغانستان شما وضعیت اخیر را یا وضعیت را که پیش از سقوط در افغانستان رخ داده بود یا وضعیت که وجود داشت شما متوجه بودین که یک نوع تنش‌های بسیار جدی در بین دو قطب وجود داشت. قطب ما در اون وقت برش میگفتیم قطب سفیدار و قطب عرب. این تنش‌ها تا آخرین دقایق هم وجود داشت و نتونست متاسفانه یک صدای واحد، یک تصمیمگیری واحد در این رابطه به وجود بیاید. بدون شک که همگی مسئول است، همگی مسئول است و نمیتوانیم، هیچ کس نمیتونه از این مسئولیت خود برهانه و ای که بگوید که من مسئول نیست. دیر زیاده من نکام لطاسونه میرمن حبیبه سرابی، خوشحال و بریالی و سید. شکر از شما هم میروانیم. بل پلو د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې سږ کال ښایي له 5 کلونو کم عمر لرونکي له 1 میلیون څخه زیات ماشومان په افغانستان کې له سوې تغذیې یا خوارځواکۍ سره مخامخ شي. دغه سازمان زیاتوي چې روغتونونو ته د وږو او ډنګرو ماشومانو د مراجعې په شمیر کې هم زیاتوالی راغلی. نور تفصیل رپورټ کې. د ملګرو ملتونو لخوا په همدې میاشت کې په یو خبر شوي رپورت کې ویل شوی چې په افغانستان کې د فقر زیاتوالی، د اوکراین د جنگ له امله د خوراکي توکو د بیې لوړېدو او د نړیوالو مرستو کموالی په ټوله کې افغانان او په خاصه توګه میندې او ماشومان سخت ځپلي دي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق یا یونیسف وایي سږ کال ښایي په افغانستان کې 1.1 میلیون ماشومان له ژورې خوارځواکۍ سره مخ شي، چې دغه شمیره د 2013 کال په پرتله دوه چنده زیاتوالی ښیي. تیر کال دغه شمیره 0.5 میلیون وه. سږ کال ښایي له 5 کلونو په کم عمر لرونکو ماشومانو کې د خوارځواکۍ 1.1 میلیون پیښې ولرو. د دغه شمیرې وړاندوینه د ټول هیواد په کچه د شویو څیړنو او ارزونو له مخې شوې ده. سخت ضعیفوالی او ډنګروالی د خوارځواکۍ تر ټولو وژونکی ډول دی، ځکه په دغه ډول کې د ماشومانو بدن د خوړو له دومره کمښت سره مخامخ شي چې د معافیت سیستم سخت وځپل شي او په نتیجه کې ماشوم په ډول ډول ناروغیو اخته کیږي او دومره ضعیفیږي چې بدن نور مغذي مواد نشي جذبولی. د کندهار د میرویس پروختون کې په تیرو شپږ میاشتو کې له خوارځواکۍ سره مخ 1000 ماشومان بستر شوي چې ډیر شی مړه شوي دي. خدا چې مریضان ولې ډیر دي تاسو ته بهتره معلومه ده. یو دا دی چې او خشکي ده، بل دا دی چې کرا کرا قحطي را شروع کیږي، بله دا دی چې بیکاري بیخي ډیره ده. ډیر خلک بیکاره دي، نو په چې کله بیکاري سي ام خشکي سي ام دای چې دغه چې غریبی سي غربت سي، نو دا خبره د دې باعث کیږي چې د سوې تغذیې مریضان ته دا ډیر سي. جمیله چې د کندهار ښار په یو بیوزلې سیمه کې ژوند کوي وایي اته میاشتنی زوی د سخت خوارځواکۍ له امله مړ شو. حکومت موږ سره ولکه مرسته کړې وي، ولکه راغلي وي راته، یا ولکه موږ پر هر پوښتنه کړې وي چې وږي یاست، ستړي یاست، یو شی لرئ نه لرئ، نو که موږ سره حکومت پوښتنه مو دا د ورزنګې که موږ سره کومک ونه کړي او موږ سره مرستې ونه کړي، موږ پر هر پوښتنه ونه کړي، نو سهار مې دغه نور اولادونه هم دغسې کېږي مړه کېږي. افغانستان چې له ډیرو کلونو راهیسې له وچکالۍ سره مخ دی، د تیر کال په اګست کې د طالبانو له واکمنېدو او د نړیوالو انکشافي مرستو له بندېدو وروسته په کې د فقر او بیکاري کچه لوړه شوې ده. د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې تیر کال د افغانستان د ټول نفوس نیمایي د فقر له کرښې لاندې ژوند کوو. ویل کېږي چې سږ کال ښایي دغه شمېره 90% ته لوړه شي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنګټن.
او د امریکا په اړه د متحده ایالاتو قانون جوړونکو بعد پنځشنبه په ورځ رائے ورکړي چې د دې اونۍ په پایل کې د هیواد په تاریخ کې د دوهم تر ټولو ناوړه ډله ایز برید وروسته د وسلو پلور باندې سخت بندیزونه وضع کړي. د غبرې د وسلو د کنټرول ملي بحث بیا پیل کړی خو د زیاتو بدلونونو تمه هم دومره نشي کېدای. 19 ماشومان او دوه لویان د سه‌شنبه په ورځ د ټکساس په یوه ابتدایي ښوونځي کې وژل شول. د ټکساس جمهوري غوښتونکي والي ګریګ ابت د خپل دیموکرات سیالویتو وروک سره مخامخ شو چا چې ادعا درلوده چې د ابت لخوا د وسلو اوسني قوانین د دې لوی تراژیدۍ لامل دي. دیموکرات سناتوران د وسلو ملي اتحادیه د قانون جوړونې په مخنیوي تورنوي. د خبرو اصلي ټکی د وسلو صنعت دی. د وسلو صنعت غواړي د دې ډلې زو وژنو وروسته د قوانینو د بدلولو په اړه هر ډول بحث ودروي، ځکه چې دوی پوهیږي چې په همدې شیبه کې عام ولست پالیسۍ د بدلون غوښتنه کوي. د دې ترڅنګ د جرمني صدر اعظم اولاف شولز د پنځشنبه په ورځ په اوکراین کې د روسیې جګړه په کلکه وغندنه او د نړۍ څخه د څو اړخیز اقدام غوښتنه وکړه چې پکې د نړۍ بیلابیل ځواکمن هیوادونه سره یو ځای کار کوي څو د ژوند تر ټولو ګواښونکو ستونزو لکه د اقلیم بدلون، لوږې او په انرژۍ باندې انحصار ته د حل لارې چارې وموندل شي. شولز چې د سویس په دیوس کې په نړیوال اقتصادي فورم کې خبرې کولې ویل چې د روسیې ولسمشر ولادمیر پوتین غواړي داسې نړیوال نظم تستون شي چې په هغه کې د تر ټولو ځواکمن حاکمیت غوره وي. کرملن د پنځشنبه په ورځ وویل چې تمه لري چې اوکراین د مسکو غوښتنې ومني او روسیې مخکې له دې غوښتنه هم کړې وه چې اوکراین د کریمیا په ټاپو وزمه کې د روسیې حاکمیت په رسمیت وپیژني او د اوکراین په ختیځ کې د روسیې په ملاتړ د بیلتون غوښتونکو سیمو خپلواکي هم ومني. په دې برسیره د پاکستان په خوانی لومړي وزیر عمران خان د پنځشنبه په ورځ په اسلام آباد کې پلان شوی ناسته لغوه کړه او په دې سره په موقته توګه د کورنۍ شخړې درامسته کېدو هغه ویره هم لغوه کړه کله چې هغه د زرګونو خلکو په مشرۍ د پارلمان په لور لاریون وکړ او د حکومت استعفا غوښتنه یې کوله. د خان شاوخوا 10,000 پلویان د چهارشنبه په ورځ نیمې شپې د پلازمینې مرکز ته ورسېدل. هغه لومړی وزیر شهباز شریف ته چې د اپریل په میاشت کې د هغه ځای ونیو د نوي ټاکنو دپاره له یوې اونۍ څخه لږ وخت ورکړی او خبرداری یې هم ورکړی چې که د هغه حکومت دا غوښتنه ونه مني نو دی به د 3 میلیون ملاتړ کوونکو سره پلازمینې ته راستون شي. خان په اسلام آباد کې د پارلمان د منحلولو غوښتنه هم وکړه. هغه ویل چې که تاسو شپږ ورځې وروسته دا کار ونه کوئ زه بیرته راځم. بل پلو د امریکا د ماندنیو چارو وزیر انتونی بلینکن نن د چین په وړاندې د امریکا د تګلارې په اړه وینا وکړه. ښاغلی بلینکن چین د موجود نړیوال سیستم په بدلولو او د امریکا د ډیپلوماسۍ په ازمویلو تورن کړ. د دې موضوع په اړه د نورو معلوماتو دپاره زما همکار احمد الله ارچوال د امریکا د کانګرس د ماڼۍ له مخې ما سره مل دی. البته باید یادونه وکړم چې د وحید فیضي صاحب تر څنګ زما همکار ارچوال صاحب هم د خپرونې د پایل رئیس موږ ته معلومات چمتو ساتلي دي. مننه ارچوال صاحب د تاسو نه. د چین په اړه د امریکا د باندنیو چارو د وزیر د وینا مهم ټکي څه وو او څه اهمیت لري؟ ډیره زیاته مننه شایسته جانې. د چین او د امریکا په اړیکو کې تایوان یو جنجالي موضوع ده. امریکا چین ته امریکا د تایوان د خپلواکۍ څخه ملاتړ کوي او چین تایوان ته د خپلې خاورې د یوې برخې په توګه ګوري. د امریکا په باندنۍ تګلاره کې تر اوسه پورې دا موضوع نه و معلومه که چرته چین پر تایوان برید وکړي امریکا به څه کوي. خو تیره اونۍ د امریکا ولسمشر جو بایدن په جاپان کې د کواډ په سرمشریزه کې وویل چې که چرته چین پر تایوان برید وکړي امریکا به له تایوان څخه نظامی دفاع کوي. دغه خبره د امریکا په باندنۍ تګلاره کې د یو تغییر په توګه ښکاره شو او همدا لامل و چې چینایي چارواکو د بایدن د خبرو پر وړاندې تون غبرګون وښوده. خو له دې وروسته امریکایي چارواکو هڅه وکړه چې د بایدن خبرې ترمیم کړي. د امریکا د باندنیو چارو د وزیر انتونی بلینکن نننۍ خبرې له دې امله مهمې دي چې تمه دا وه چې د بلینکن خبرې به د امریکا اوسنۍ پالیسي د چین پر وړاندې روښانه کړي. د امریکا د باندنیو چارو وزیر وویل چې چین د نړۍ نظم ته تر ټولو ستر خطر دی. د همدارنګ زیاته کړله چې امریکا نشي کولای چې په چین باندې د نړیوال نظم لپاره باور وکړي. انتونی بلینکن همدارنګه د نړۍ د موجود نظم پر ساتلو باندې ټینګار وکړ.
د امریکا د بندنوی چارو وزیر انټونی بلینکن نن د چین په اړه هغه وینا چې لډیر وخرا په دې خوایته مکیدل کې وویل چې چین سره امریکا سخت مقابله کیده، خو نو موري زیاته کړه چې د امریکا متحده ایالاتونو د سړې جګړې وخت تل نه غواړي. چین یوازینی داسې هیواد دی چې د نړیوال نظم د لسر جوړولو لپاره دواړه هم اراده لري او هم په زیاتېدونکي توګه اقتصادي، ډیپلوماتیک، پوځي او ټکنالوژیکي قوت لري. د بیجینګ لرلید به موږ له هغو ارزښتونو چې له 15 کلونو راپدې خوا دغه نړۍ د پرمختګ اساس دی لري کړي. له دې وړاندې په ټوکیو کې د امریکا، استرالیا، هند او جاپان د مشرانو ترمنځ د کوارت په غونډه کې امریکا د چین لخوا پر تایوان د برید په اړه د اندېښنو او په سیمه کې د موجود حالت په اړه خبرداري ورکړي. په دغه غونډه کې د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر بایدن یو قدم وړاندې لاړو او وی ویل چې چین پر تایوان برید وکړي، د امریکا متحده ایالاتونو له تایوان څخه د نظامی دفاع لپاره چمتو دي. بایدن او ادارې یورسته د دغه تفسیر د ترمیمولو هڅه وکړي. امریکایي چارواکو وویل چې د سیمې په اړه د امریکا په خوانی مبهمه تګلاره چې پر تایوان د چین د برید پر مهال به امریکا څه کوي لا هم پر ځای ده. لکه څنګه چې تاسو هغه بل ورځ په ټوکیو کې د امریکا د ولسمشر خبري واوریدي، ولسمشر بایدن وویل او زه دلته نقل کوم، د تایوان په اړه زموږ تګلاري تغییر نه ده کړی. موږ د تایوان په ټاپو کې سولې او ثبات ته دوام ورکوو او غواړو دا خبره یقیني کړو چې په دغه تګلاره کې په موجوده حالاتو کې کوم تغییر نه راځي. د امریکا د ولسمشر د خبرو په پس منظر کې د چین په ګډون آسیایي مشران د امریکا د بندنوی چارو د وزیر خبرې لنږدې څاري. د چین د بندنوی چارو د وزارت یو ویان بایدن د واحد چین په اړه د امریکا د تګلارې په بدلولو تورن کړ. پوهان وایي چې پر اوکراین د روسیې له برید وروسته د نړۍ مشران د هیوادونو د خپلواکۍ څخه د دفاع د ارزښت په اړه فکرمند دي. که د تایوان پر خلاف سمدستی داسې یو برید وسی لکه پر اوکراین چې شوی، زه فکر کوم ولسمشر بایدن په دې اړه سم وایي. د دغه ډول ګواښ په وړاندې به امریکا نظامی اقدام وکړي. دا هم مهمه ده چې د امریکا ولسمشر دا تبصره په جاپان کې کړي. جاپان د تایوان په اړه په خپله تګلاره کې رسمي بدلون اعلان کړی او ویلي دي چې امنیت یې له هغه څه چې په تایوان کې او د تایوان په ټاپو کې کیږي سره تړاو لري. بل پلو په پیښور کې د افغانانو لخوا د څرمنو سوداګري له ګڼو ستونزو سره مخ ده. افغان سوداګر وایي چې کله یوې خوا انفلاسیون د څرمنو بازار سور کړی، نو له بلې خوا بیا د طالبانو د حکومت له لوري د هغوی د اتحادیې په رسمیت نه پیژندل هم سوداګري سخته زیانمنه کړې ده. جزئیات د مسکا صافی په رپورټ کې. څرمن چې په انګلیسي ژبه کې د تور سرو زرو په نوم هم یادیږي، د پېښور په فقیر آباد سیمه کې افغانان د څرمنې د توکو لوی کاروبار لري. دغه څرمنې د پاکستان له کراچۍ صوبې څخه واردېږي او بیا په دې بازار ورڅخه جمپرونه، کڅوړې، پوښونه او کمربندونه جوړیږي. د څرمنو سوداګر وایي پخوا د دغو توکو سوداګري ښه وه، خو اوس د بایو د لوړیدو له امله د صادراتو په ارزښت کې د پام وړ کموالی راغلی دی. دا خلیج ملکونو کې خلک د دې ډیماند ډیر زیات پدې کوي چې دوی دینه خې استفاده کوي، ځکه دا اصلي چرم ده. نو د انسان ته مثلا صحت ورکوي او کچرته مثلا نن سبا خیر د ریکسین ډیر راوت چاینا لیدر هغه اوس په خلک کوشي خو مخ کې پوخا دغه کار ډیر زیات اوس د افغانانو شکوم دغه حساب کتابونه نه دی معلوم. مثلا د دوی کارونه نشته، نو دوی ایکسپورت امپورت کې لږ مشکلات جوړیږي، لکه لایسنس غواړي یا شی غواړي نو رسیدګی نشي کوي. تو وخت په پرتله چې وخت بار ملکونو ته کار زیات اوس پر چون لکه پاکستان ته کار زیات دی، خو اوس چون کې دغه لګرانی راغلی د ګرانی د وجه نه خلک دومره ورته دغه نشي کولای، رسیدګی نشي کولای. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ وروسته د سرمنو سوداګري هم اغیزمنه شوې ده. د افغانستان د لاسي صنایعو د ټولنې مرستیال غلام ربانی وای طالبانو تر اوسه دغه اتحادیه نه ده منلې او له همدې امله دوی د پخوا په څیر سوداګري نشي کولای. یو خو زموږ لوی ستونزه دغه ده چې زموږ اتحادیه باید د دولت په رسمیت باندې وپیژني تر څو دا دولت زموږ د اتحادیه نه یو سرپرستی غونډي وکړي. نو په هغه اساس باندې به زموږ ایکسپورت به زموږ په خپل نوم کیږي، مثلا ای ټی ایم به موږ ته راکول سی، بیا نو موږ ته ډیر سهولتونه دسې راځي چې ایکسپورت زموږ په خپل نوم نه وي، ای ټی ایم را سره نه وي مثلا، داسې بیا زموږ ستونزې په خپله اوتومات یعنی ډیریږي.
په پاکستان کې د زیاتې دونکو انفلاسیون یا مالی تورم لکبله نه یوازې سوداګر بلکې کاریګر هم اغیزمن شوی. دوی وایي د نرخونو لوړوالی د پیرودونکو شمیر کم کړی دی. مواد چې کوم مثلا موږ د دې کوم کیمیکل چې موږ له بهر نه راغواړو هغه ټول په ډالرو ده. نو طبي خبره ده مثلا کوم شی چې موږ کیمیکل پاتې سو باغسته راغو په شپاره سعودي یا په دوله سعودي یا په سوارله سعودي نو طبعا دا سه هر یو شی کې فرق راغلی. په خو موږ ته ملاوېدو د دې جیکټو تقریبا 325 روپۍ ریټ نن سبا سلور نیم سو ریټ ده. د پیښور په دې سیمه کې د سرمنو اتیا لوی او واړه دوکانونه دي. ډېرې سرمنې خلیجي هیوادونو ته له دې عمله صادرېږي چې هلته یې خلک له ارزښت خبر دي. دلته د سرمن اویا سلنه کاروبار افغانان پر مخ بیایي. کچرې د دوی ظرفیتونه وساتل شي نو دا سوداګري به وده وکړي. مسکا صافی د امریکا غږ پیښور. په همدې سره زموږ د خبرونه هم پای ته رسیږي. نو تاسو ټول په خدای سپارو. شپې ورځم په خیر. الله مو ملک.